دی دا مشوره کړې وه چې بابل خار کې الله یو دوه ملائک را لېږلي وو، هاروت او ماروت نومونه وو، شوبه به داسې جوړه کړه. او الله پاک ورته سیر وښودلو او هغې رالو دا سیر به خلکو ته ښودلو. نو اول شوبه چې سلیمان علیه السلام سیر کړو الله وی نه کړی، دویمه شوبه چې ملائکو سیر کړو بنا په قول د مفسر د قرطبی چې نه وکړی نه دی نازل شوی، بس خبره خلاصه شوله. د هغې جواب هم په لنډو شو، د دې جواب هم په لنډو شو چې دا قصه د سره بې بنیاده ده، د دې څه بنیاد نشته دی. خو نور وته ابن کثیر او دا نور وته مړه دا تفسیر دی صحیح ځکه نه دی چې نور ورسره نه لګي، دی روسو سره بیا سکه چې وما یعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر. دا نور ورپسې دی فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. نو دا ټول ضمایر خو تسنیه دي کنه، نو دا اوس چا راځي کیخه هغه خو مولا دی کنه، هغه وی دا دي شیطانانو ته راځي کنه. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنتون. ناغوی دا بدلیت کې دا لازم نه ده چې د جمع نه به جمع یو تسنیه نه به تسنیه، جمع نه تسنیه راځي او تسنیه نه جمع راځي، دا نه خو څه د پلار خو نه ده. ایل ډیر امثال ذکر کړي چې دا کیږي او څه باک نه ده. جواب په دغه طریقه کړی دی چې دا وما يعلمان هغه يعلمون تفسیر دی. نو که هغه جمع دام جمع کا او کنه تسنیه دلته اخلي نو هغه نم تسنیه مراد کا، او مکی اصول کوم دغه سی چې دا سه لازم نه دی چې ته تسنیه دی په معنی تسنیه لکه ای بی تو کی موي کنه، هلته جمع په معنی تسنیه ده، دلته تسنیه ده په معنی د جمع کا، یا هلته يعلمون په معنی تسنیه کا چې دا پکې خاص یو دوه غټان وو هغې به دا کار کو. نو معنی بیا دغسې وکړه یعلمون الناس السحر، دې شیطانانو به خلکو ته تعلیم د سحر ورکاو. نو څنګه به ورکوي تاسو ته پته ده استاد چل وي زده کړه. وما يعلمان من احد معنی د جمع وکړه، دی به تعلیم نه ورکاو د دې سحر یو تن ته حتی یقولا تر دې چې ورته به وي انما نحن فتنه معنی عندکم، بے شکا مونگا خویو پا فتنہ کی استاسو پنیز او کافران یونو فلا تکفر تولی کفر گیا کفر مکا وقت تی زید پارا تی تحزیزا نوئی لکا تا بازی دیر مرگری دا غسیخ تا بوسنو کی جی پیریانو تنگ کریو شکم دی چارا بندی کوڑی کریو سیر اکھڑے دے دا فلان کی ویڈی دا تجربہ لری دل ورشم. نو کو ته وای چې مزه خوا خو ټینګېږي نه ځي که نه حاصل که نه، نو مجبور نو ته ورشه نو څه وکړه. نو چې ورشي خو یې پېژني چې دا خو پلان کې وابي دی که نه. نو ورته وی مولوي صاحب ستاسو په نیز خو مونږ کافران یو، ته ولې راغلې ښه دې وی نه ځي تا ته چا کافر ویلي دي ښه، ته خو د خلکو خدمت کوې خدمت خلق کوې ښه. نو دا هغه تحزیزن ورته وایي، دې ته وایي تحزیزن تیزی چې تاسو نور عمر لېګه خا. نو دا دې شیطانانو به تحزیزن وي چې هلکه تاسو خود سلیمان علیه السلام په مذهب یې اخو دې ته کفر وایي کنه، تاسو ولې موږ له راځه فتنه به په معنی د کفر شي خا. نو فلا تکفر به ځکه تفریح وکړه ده معنی انما نحن مفتونین عندکم. نو تسل راغلی چې کفر کوي دی به خطه اس کنو فیتعلمون من هما سبیتیز دکولا ترستویخ.
دا قرطبی دا معنا کړو په دې معنا باندې ماتو ټول اشکالات ختم کړل دا غیر اشکال باقی پاتې و چې دا تسنیه دا هغه جمع دا دا خو څه اشکال نه دی دا وګی قرآن کې ډیر دی عربیت کې ډیر دی خو نور وته مړه دا قول دی صحیح نه دی دا صحیح نه دی آلوسی وغیرہ مت غصہ شوے دے چل دا تفسیر صحیح نہ دے خانو تسوے آغا وی دا واتبعو ما تطلو شیاطین باندی عطف کا نو دا تسلسل شورو دے نبز فریقون واتبعو ما تطلو شیاطین واتبعو ما انزل علی الملکین او دا داسې معنا ده چې د الله کتاب شاته وغورځو او چې شیطانانو د سلیمان علیه السلام وخت کې څه لوستل هغه راواغستل او هغه راواغستل چې کوم په ملایکو نازل شي او هغوی دا معنا ده دا تقریبا اکثر وکړې ده نو د ته اوس اشکال دایي چې په ملایکو نازل شو دلته په مقام د زم کې روړي نو دا څنګه تفسیر شو دا څنګه معنا وکړه ځکه موږ دا اشکالات دا ډیر عظیم دي او قرطبی باندې اشکال خو معمولی و کنه ځکه هغه اسانه معنا ده بس هغه زده کړه دا نور کې به ډیرې قیزې اوس کړه ځکه اول اشکال پکې دا دی چې ما انزل علی الملکین پسې روان شو خو ښه خبره ده کنه الله خو په ځای د قباحت کې روړي نو دا وروسته به ورسره بیا لګی وما یعلمان من احد حتى یقولا انما نحن فتنه فلا تکفر علب جواب کیږي نو دلته ورسره بیا یو بل اشکالوم دی چې هغه اصل کې د اشکال د دفع نه جوړ شو چې څنګه ما انزل الملکین څه معنا ده دی وی جی معنا دا ده حدیث کې راغلی دی بابل خار کې دا ډیر لوی انتهایی متمردین شو او دا سیر او کوډې منترې داسې عامې شولې چې چا بل څه شی پیژندنه ده سره خو نبی به راغی او هغه به معجزات پیش کړو دی به یې دام ساحر دی لکه څنګه چې د فرعون او د فرعونیانو په مجلس کې دا شی همدغسې و کنه د سیر چرچه وه موسیٰ علیہ السلام چراغ و دام سایر دے دا سی کار دلتا ہو شو نو اللہ پاک دا فرق دا پارا جدائے دا پارا یو دو ملائک رو لے گل چالکتا سور شے دی خلکو تھا وضاحتو کے چھ دا سیر دے او دا معجزات تھی فرق لك ملحوظ كيف نو على بكار كي نو انبياء ولن رالي قل انبياء ذكرنا رالي قل چه انبياء خو آغي بورد كول كنا حكمت پا انزال دا ملكينو كي داو چه پا ملكو خو آغي اعتراض نكو نو اگر چه آغي زان متشکل كو خو آغي نور صفات چه بيوتو خودل دا آغي يقين دا آغي چه او دا ملائك تي نو زکه د دې خبره بیا نه رد کوله نو دا الله رولېګل د فرق د پاره چې خلکو ته جدائی راولې د سیر او د معجزاتو ترمنځ نو سیر به وته اوس خامخا خودنو سیر و ته الله خود چې دا سحر دی او معجزات خاصې واضح دي ورشه خلکو ته دا بیان کړه نو بنا په دې بوس معنی داسې وکړه وما انزل على الملكين روان شو په هغه پسې چې نازل شو په دوو ملائکو په بابل خار کې چې هاروت او ماروت نومونه و نو موږ بیا اشکال راغی چې دا خود علوم منزله و نشکنه نو ځکه ورپسې وي وما يعلمان من احد دیبا خودنه نه کوله هیڅ یو تن ته چې څوک بوله رالی د دې سیر تر دې چې وته به وې په طریقه د نصیحت
انما نحن فتنتون بشکه موږ تاسو د پاره ګور امتحان یو یو دا له امتحان دی نو فلا تکفر کفر مکوا سیریز د کول کفر دی نو مخکې سره ولګید کنه چې وما کفر سلیمان دا سیر زکه کفر دی چې ملیکوم ویلو دا کفر دی نو ملیکی دی دا پارال چې خلکو ته وچې سیر کفر دی ګوره او سیر جدا دی او معجزات جدا دی نو دې ته غلطه فائده واغستل مثال ول علماء دا ذکر کوي لکه کتاب الربا وګوره محدثین هم راوړي فقها هم راوړي چې ربا اقسام وګوره دا غي احکامات وګوره دا قسمونه دي او بیا د ربا تعریف هم کوي چې ربا اوس څه شی دی سودی نظام دا غي تعریف کوي چې دا به سودی دا به سودی دا به سودی کتاب الربا نه چې فارغ شو طالب چې لړ بازار ته دا معاملات شو هلکه دا ولې مړوي دا مې هدایت کې ویلي دي کنه نه هلکه هدایت کې خو تا د دې دپاره وایي چې دا کوما دې دپاره خو نه چې دا کوه دا خو هدایت نقصان نه شه کنه دا خو د دې سړي نقصان شه هلته خو ته هغه ویلو چې دا سودي نظام دی سودی معاملات دي دا حرام دي نو ملیکو ته ویلو چې دا کفر دی نو دغه دفع بیا په دې طریقه وکړه نو بیا به زمایر په خپل دغه باندې خدا کیسه بوله بیا جوړه دي که به اشکال دغه کیسه اکثر مفسرینو هغه هم دغه څه ذکر کړی ده دا بعضی خبرې داسې وي کنه زموږ یو مشر دی کلی کې ازو یې موږ سره طالب و پیرنډا کې آ چې بلړ پیرنډا نو ته به لیکو اوخه چې ممبر ته تخریر وکړه ابو تیجی بالا نه راضی خوی ول نه درځی خا نو نه راضی نو وې تخریر سي خو بس د پیښ نه پشم خان چھوڑا وا کنه وړه خبره ده وګ دکا بس تقریر دی خا نو دا بعضی خبرې وړې وړې دي کتابونو کې مفسرین راشي پشم خان ته جوړ کی خا نو دته ته زبل څه شی جوړ کړی خا وې جی دا سي چلو چې دا ملایکو مخکې واقع هغه وسره را نقل کړی چا ول خو چې مونږه احق یو کنه بل خلافه الله پاک ته نو تاسو حق نه خلافت دیتا والا شو نو دا دغه خار کې انتهایی تمرد چې شروع شو نو ملایکو چې وګوره مونږ ته ویلو چې دا به داسې کنه الله پاک بیا د انسانانو ته عذر بیان کو چه دا دی که ما دا سی طاقت چوله ده که دا تاسو لو درکم نو تاسو منو ٹینگه گیا تاسو که خدا طاقت نیشتا ریخ طاقت شهوانی دیوی نه نه منگولی بنو ٹینگه گو خواه دا سی اوکه چه پا تاسو طولو ملائکو که چه کم انتہائی درجه عابدین دی ارا ولی ما تزو تا دا طاقت ورکو مخ دیوی سیده حاروت و معروت انتخابو شو بیرو لیگل متشکل اکرل شهوانی طاقت مولا ورکا او سیر موتا خود لخ راکوس شو بابل خار ترالو دلتا اعلانو شو چا لکی دو ملائک را گلی دی و خلکو تا سیر خوی و دا سی ٹک پٹک کار کی گی خوا دا خبر غزر شو رشی کن خوا او بیا خاص کر خزی تا مرز غپائی کی دیر دی خوا دا خلک رامات شو نی پکی یو رانه له سوریا دا دې نه خسته وا نی نعوذ بالله دیو ته نظر کړي بیره شقه مطالبه ته وکړه لخ هغه وته وینا انا با استاذو مطالبه قبلوم چې شرک وکه دیو ته لانو شرک بالله یعنی شرک نه شو کولې ځکه چې الله کو شرک نه بخي شرک نه شو کولې هغه وته چې شرک میکو زم دنه لړم لړا واپس چې سروز تیر شو بیا راغلل ما شو میرا غستو دې سره خبره تیر کی دي ته بیا مطالبه وکړه هغه وته چې مطالبه باندې مصیر شو
دا پوه شو چې اوس خو مې خبره مني نو ماشوم ته وړاندې کوي دا ملک دنه مې خلاص کړي بیا به زه ستاسو یې مخه یاره قتل خو هم ډېر لوی جرم دی قتل هم نشو کولی الله په دې ډېر خفه کېږي دا ته بیا راغلې چې قتل نه کوي زه درنه لاړم نه چې سر ورځې تېرې شولې بیا ځان سره شراب راغستی دي شراب یې راوړو هغې ته یې مطالبه چې وکړله دیو ته یې دا شراب وڅښه بیا چې سوایه به سا کوې نو شراب یې وڅښل زه دا ګناه آسانه ده نو چې څه غوښتل سوریات یې ټولې وکړل کفري کلمات یې هم پېوې ماشوم یې هم پې مړ کړ نو دې وجنې دې ته ام الخبائث وایي بیا سړی په ځان نه پوهېږي که نه الله پاک ورته وفرمایل چې اوس د سره څه وکړم پته ته ولګېده که نه دې وې بالکل مونږه وپېژندل چې انسان معذور دی ښه وې اوس تاسو له څه سزا درکړم سزا خپله خوښه کې دنیا کې درکم او که په آخرت کې درکم دی وې نه د دنیا سزا اسانه ده د آخرت د هغې توان هم نشته دی نو هلته په بابل ښار کې یو کویې دی جبې نه زوړندې کړي دي او په هغې کې انسان بوي داسې ظالمان دي بس تبزیرونو کې غار سي دام پکې شته دی بعضې مفسرینو ته خیال تللی دی هغې وایي دا کیسه ټول خرافات دي دا ناروا دی چې چا کړې ده هر مفسر دی رستنو کې خاص کر راضی وغیرہ ټولو خیسته بیان کړی چې دا قصه دا د سره ویل په کار نه دی دا ټول کفریات دی ښه الله د ملکو باره کې سوي دا ته سوی دا مشکل دی پکې چې دا د ملکو پکې بیزتی وشوله وسره پکې دا مخکې واقعاتو کې دا الله پکې بیزتی کوي خو دی خو په دې خبره نه پوهېږي که نه دا یو عالم په بیا مستقل رساله ولیکله برهان الثبوت فی تبرئه الهاروت و ماروت نو په هغې کې لکه مخکې ما تاسو ته ووی یو طریقه دا اختیار کړی ده چې دا واقعات کو محدثینو ذکر کړي کو مفسرینو ذکر کړي ټولې را نقل کړي دي نو بیا وی وسته وګوره فلان کې داسې ویلي فلان کی دا سی ویلی فلان کی دا سی ویلی فلان کی دیکھ اس کا میں یوں صحیح رہا سندن اگر دیوں صحیح نہیں شتر نو دا دی واقعی دا رد دا پارخ پلم دا کافی رہا چہ دا واقعہ مختلف و سندن سر نقل دا خو یو واقعہ دا دی بل سند سر چر نقل دا آگی سر برابر ندا یو کیو سوی بل بل کی سوی بل کی بل سوی بل کی بل سوی بس وی دا پورا دا کنا دا محدثینو کې دا اوس مې درته ووی که نه دا خو ډېره سخته مشکله مسله ده تصحیح د حدیث تضعیف د حدیث سیوطي بډې راښکلي دا حدیث مسند احمد کې دی اوس چې کومه محققه نسخه ده نو هلته کې هغې محقق جزاه الله خیر ډېر ښایسته تحقیق کړی په یو خاص انداز باندې او د دې واقعي حدیث غوته نشو ویلې سندونه ذکر کړي دي ابن کثیر نه اصل کې را نقل کړي ابن کثیر ډیر ښایسته وضاحت دلته کړی چې دا څومره سندونو سره را نقل ده نو دا وګوره فلان کی چې را نقل کړی ده عبدالله ابن عمر عن کعب الاحبار فلان کی عبدالله ابن عمر ته رسولې عن کعب الاحبار فلان کی چی رسولی عبدالله ابن عمر عن رسول اللہ صلی اللہ دیتا اصل کے علل الاحادیث ہوئی دے باندې سوچو کا نا اغوی حقیقت عال دا دے چی دا کعب الاحبار دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقتی اور رسول آگئی آیت کریمہ رازی سیوتی وغیرہ آگا واقعی را نقل کرے دا چی آگا وقت کی ایمان رو نڑو رسول بیا ایمان رو سورہ مائدے والا آیت چې دا غوړې ده نو بس او یاري د ایمان مې وروړه نو و عالم د تورات چراغ قرآنی مې زده کړ دلته به ناستو مدینه کې
صحابه و سره ناس دا عجائب غرائب به وتوي نو دا اصل کی روایت دا غده دا اسرائیلیات اکثر چې ګوري دا دغه نه را نقل شي نو رستو رواتو باندې وهم راشي عبد الله ابن عمر باندې چا موقوف کړه دے نو چا مرفوع کړه دے او چا حقیقت حال باندې بنا کړه کعب الاحبار ته رسول دے او چا خو پلن نزان خلق جدا ضعیف دے ابن حجر رحمه الله هغه وی چونکه په مسند احمد کې موضوعی حدیث شته نه او دا وصل تر هغه لده نو بڑی راخ کلی چې دا خو موضوعی نه دی دا په علماو کې دا غم ویخه علیکه دفاع کې نو دفاع چې د مسند احمد کې خو په ځای د دین دفاع ولی نه کوي هغه ته دام د دین دفاع کاری نو کتاب په دې باندې مستقل لیکلی الزب کتاب الزب چې دفاع دا د مسند احمد نه چې څوک وي په دې کې موضوعی احادیث دي ناغه لیکلی دا حدیث صحیح دی سیوتی وی د دې شل سندونه دي ښه دا صحیح دی نه لکه سندونه وی سل پاپړ او د یو لوړ دی ښه مسل دی کنه سل دی شي نو چې پاپړ دی ټول بیکار سندونه نه هغه نه یوم سم نه جوړیږي کنه نو دا برهان و ثبوت والا جزاه الله خیر ډیر خسته طریقې سره وضاحت کړو دا غي حاصل دلته ما تفسیر کی بیا را نقل کړی ته نور مفسرون اقوال به را نقل کړی چې دا واقعات دروغ دي کوم مسند احمد کې د حدیثو متویل نه دي په کار بس انسان دی خطا کیږي خطا یې خوشته ده هر انسان عظیم کتاب لیکلی سړیم ډیر عظیم دی عظیم شخصیت دی او دا خو مونږ ابتدا کیوې چې الکتاب ګورې صرف قرآن دی بل نه دی ښه کیږي خطا یې ښه سند کله کله سند کی بیماری نوی متن کی وی بعضی محدثین دیتا سوچ نہیں کنی مسئلہ خو ته معلومه ده خو ذهن کارونه کی بس وی چې حدیث صحیح ده په اعتبار د سند نو متن بم صحیح حال دا ده متن خپلی بیماری دی او د سند خپلی بیماری دی نو اکثر هم سند ته وګوري او متن ته نه ګوري نو متن کې خدا بیماری دی کنه دا د متن بیماری ده چې دا واقعیا ټوله د قرآن او حدیث نه خلاف ده ملائک چته داسې کار کولی شي او الله ته د دې معال معلوم ولې دا کار کو دا دروغ دي په الله هم دروغ دي د الله په ملائکو هم دروغ دي او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نسبت کړي په هغه هم دروغ دي یدي په مسند احمد کې او سره عقلی وجه دا وایي دا معنی چې حدیث د عقل نه خلاف دا معنی نه ده خو معنا بازی بالکل ظاهر وی کنه سره د دین د بیا تایید کی ذکر کوي چې سندونه د حال ده حقیقت حال د روایت تا او کتلو نو درې مو وجه سره دا دا چې دا سوریا ستورې آیا دا د دی وخت نو رستو دا خزنه الله سوریا ستورې جوړ کو نو یو خو اصول شرع نه خلاف ده چې خو زناکار وستا سو په قول کنه نو زناکار نه څنګه ستوري جوړ کوخه خو چې کوم جرم مړ کو کړو خو دې مو کو کنه او باعث خو پیدا وا کنه نو دین اولې دومره غټ ستوري جوړ کوخه او بل دا چې دا ستوري خو دغه نه مخکې مو فلکیات وګوره د دې واقعې تاریخ وګوره او د ستوري تاریخ وګوره درې مدا چې د ستوري جوسو وګوره فلکیات ان تاسو کې دا ستوري سومره ده او خزه سومره ده خزه چې ډیره تنګ شي دوه غزه دي شي او دا ستوری تو گورا انو دا عقلن او نقلن دا واقعا دا خطا دا او کسوک دا ذکر کی فاز علماء و غالم ذکر کری دی چه دا سی سری تا یو سل او شپیت دوری لگول بکار دی ولی پا عام مومن چه دی بدنام ہو لگا ولا روز تو سور نور کے براشی دا اتیا دوری وای او چه پا ملک او پا نبی باندر بدنام ہو لگا ولا یو سل شپیت دوری بتاتا ڈبل سزا ملاوی گی نو دا یو مشکل پکې دلته کې بعضی مفسرینو دغه جوړ کړی دی مفسرینو پکې بیا قسمه قسم نور تعویلات کړي خو دا دوه مشهور دي دی وروستو سره به دا مسله وي ښه نو دې وجه نه قرطبي هغه واخله فیتعلمون منهما
ما يفرقون به بين المرء وزوجه. ما توي حقیقت دو گوروز کنه اثر پکشته او کو نشته قران وی اثر پکشته او دی وی نشته پکشته ازان ته مسلمان وی پس دی به از دکاو د دین دواړو نه ما اغه سحر چې جدائی به راوستله داغه په سبب پمن ز سړی او د خزی دغه او زه دا کوټګر وغیرہ چې ګورم ټول دغه کارونه کوي فلان کی د خزی جدائی په کار دو فلان کی د خزی او خزه خاون سر روان چی خا دا سوړ مرز دی ادیم دغه کار کوي بل کار نشي کولی فساد خوري الله ته خو پته وه چې دا مبتدین به پیدا کیږي داسې به وي ښه نو خبره دومره واضحه کړله چې دی وی نه په دې کې کم څه نه دا نفع نقصان راغلی نو الله فرمایي د هغې جواب دی وما هم بضارین به من احد نو دی ضرر رسوونکي په دې سره یو تن ته الا باذن الله مگر دا اللہ پا حکم دیتا حکم تکوینی وی خواہ لیکن سنگے چھ ظاہروں کے اثر دے خدا سے دے کے ما سر دے کنا یا مفسرینو مزید تفصیل کرے دا دے خواہ سودا آگی اوخ کلے دا چھ سیر اشتے پا سیر کے اثروں مشتے اللہ پا کیا چھو دے خواہ یو شے دے خوگے پیدا کرے دے خواہ یو شے دے تریخے پیدا کرے دے یو شے دے آگی کے فوائد چھولی جسے لفیدہ ور کی بل شے دے آگے کے مذرات چولی چوی خورے سڑے بیمار شی کل مل شی خا نو دا زیر ہم دے کنا دا آگے مقابلہ کی دمو ردی خا اذن اللہ دیتا اذن تکوینی وی خا نو بیاوی ویتعلمون ما یزرهم ولا ینفعهم دی با ازدکاو آغا چی دیلے ضرر ورکو فیدے نہ ورکو لے سب فیدہ وقت یہ کسی فیدہ رہو اگر دب داو کلو چی کوڑے منتر بکر آبے سر خزی او سڑی روان کل سڑی بولی خزی لے بے طلاق ورکو ناغا بولے گی پا دبے اکر دا آغا بے روان کل کنا دا چلو دا سلسلہ شروع ہوا نزکوی ٹول ضرر ضرر ہو اثر پکشتے کنا دا غدی ایتو ایخا نو دا د دې په دین کې حلال او زکه دا کار کوي نه بیا غزړه مسله ګور دا بار بار روي خا دې د پاره روي چې دا معذور نو ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق معنی دې ته دا حکم معلوم چې دا کفر دی یقینا دې ته پته وا چې خامخا چا چې واغستو اشترا بیا په من دا غستلو دی هو دې سه لرا نو نيشته در په اخرت کې صبره خا معنی د جنت خا نو بیا مزید وای ولا به سما شرعو به انفسهم الته مو دې ته بیا و چې هغه به چې کړي وا غیم خطرناک کړي وا پای کې امزانو بیلو او دا به چې کړه دا هم خطرناک ده په دې کې امزانو بیلو خا نو ډیر بد دې هغه چې دې خرج کړو په هغه باندې خپل ځانونه لو کانو یعلمون معنی کو چردی پدی حقیقت خبر ہوئی مکہ سر تعرض نہیں شرے چالتا ولقد علمو وی دلتا وی لو کانو یعلمون علتا اس بات کی دلتا نفی کئی خواہ نا علتا اس بات دا دغ دے اور لو کانو یعلمون نفی دا دے لخ لبے سما شروع چی دا دے انجام باندی خبر نہ دے نا آخر کی ترغیب ورکی خواہ شبہ پدی ختم کی ولو انهما امنوا واتقوا کچر دې خلکو ایمان راوړې وي او یره کړې وي د الله نه معنی سیر مېر داسې زونه نه کولې کنه نو لمصوبه من عند الله خير بیا با عجزا ول محذوب راځي مې له اوسيبو دې تبا ثواب ورکړل شي وو نو چې ثواب ورکړل شوی نو هغه ثواب چې کوم د الله طرف نه غوره و په نسبت د دې سیر او کوډو منترو لو کانو یعلمون کچر دی په دې پوهې دی دو ځلې ته علم نفی کچ دی سره علم نشته جاهلان دی ځکه ځان هم تباه کړ مقتدیان هم ټول تباه کړل